زما عزتمند ورونو، ستاسو په دې کلي کې چې دا کومه مدرسه ده، مدرسه تعلیم القرآن، او د دې محتمم صاحب محترم رور جناب مولانا محمد آصف صاحب حفظه الله دی، په دې کې د قرآن شریف د ناظرې او د حفظ درس دی، او نن تقریبا 10 واړه د حفظ او د ناظرې نه فارغ شوي دي چې هغې کې څه حافظان دي او څه ناظرې والا. دا زمونږ د دې علماو خدمت دی، محنت دی، د هغې برکت دی او د خدای فضل دی. عالمان په دې مخ د ځمکه د خدای رحمت دی. رونو ګورئ، د چا په زړه کې چې د الله او د الله د رسول او د دین مینه وي، نو هغې به عالم ته خوشحالېږي، ځکه عالم د خدای د کتاب د قرآن شریف خدمت کوي او زموږ د ښکلي مبارک پیغمبر د احادیث او د سنت خدمت کوي. او که د چا په زړه کې د علماو مینه نه او د ښکلي محبوب پیغمبر مینه نه، نو هغه به په زړه کې د عالم مینه نه. علماو سره چې تاسو څومره مینه ساتئ، د دې ټوله فایده تا ته رسي، ځکه عالم سره چې مینه ساتې په دې الله خوشحالېږي، او که عالم سره ته بغض ساتې نقصان یې ټول تا ته دی، هغه ته هېڅ نقصان نشي رسولی. الله دې خفه کړه. همدا خلک د خدای د کتاب خدمت کوي، څوک په جومات کې د ناظرې د قرآن شریف خدمت کوي، څوک د حفظ خدمت کوي، چا په خپل جومات کې ماښام ماسخوتن د قرآن شریف د ترجمې او تفسیر خدمت شروع کړی، چا د کتابونو مدرسې جوړې کړې دي خلکو ته د خدای دین ښایي، چا د جینکو مدرسې جوړې کړې دي، او د هغه مدرسو د برکت نه بې شمېره جینکې خدای پاک حافظان یې کړې او عالمان یې کړې. زما وروڼو، دا ټول د دې علماو خدمت دی. ګوره، دا د دې علماو برکت دی. د زړه نه د علماو سره مینه کوئ، په خدای کې په دې الله خوشحالېږي، خدای ورسره مینه کوي. نو چې چا سره الله مینه کوي او د الله د کتاب خدمت کوي او د ښکلي پیغمبر مشن یې په لاس کې اخیستی دی، هغه مخلوق ته رسوي. دا نن چې موږ تاسو دلته راغونډ یو، دا هم د دې عالم برکت دی. مولانا آصف صاحب دلته ماشومانو ته قرآن ښودلی دی، ختمونه یې کړي دي. مولانا صدام صاحب هغه ما له دعوت راکړه چې دی له به راځئ. دا ټول د علماو برکت دی. زموږ د دین په د امامانو کې یو ډېر لوی سړی تېر شوی دی، حضرت امام مالک رحمت الله علیه. دا څلور امامانو وو، ډېره، خو د دې څلورو امامانو فقه مشهوره شوې ده. امام څه ته وایي؟ امام دې ته وایي چې د قرآن او د سنت نه د قواعدو په رڼا کې مسلې راوباسي، دې ته امام وایي. امام پیغمبر نه، امام د ځانه دین نه جوړوي. خو لکه څنګه چې په دې مصله تاته یو سړی مخکې ولاړ دی او هغه الله اکبر وایي، ته ورسره ښکته کېږي، هغه الله اکبر وایي، ته پورته کېږي، نو ته د ده تابعداري کوې که نه کوې چې دا په مصله ولاړ دی؟ د ده نه پوټې مخکې وروستو نشي تللی، که د ده نه د سر مخکې رکوع له یوړ نو ګناهګار شو، که د ده نه د مخکې د رکوع د سجدې نه سر راوچت کړ نو ګناهګار شو، که د ده نه مخکې د لمونځ پرېښه او سلام دې وګرځاو، لمونځ دې خراب شو، ګناهګار شو. د دې امام ته تابعداري نه کوې. ته چې د دې امام تابعداري کوې، دا د چا تابعداري ده؟ دا د الله او د رسول. ځکه چې کوم لمونځ درته دی کوي،
او ټیټ پاس کېږي دا هغه طریقه ده چې خدای او رسول ښوولی دغه رنګې د دین امامان دي نو د هغه امام و تابعداري د خدای او د رسول تابعداري ده ځکه دي هغه مسلې درته په کتابونو کې لیکلې دي چې کومې د الله او د رسول د کتابونو نه بار راوتې دي نو په دې امامانو کې یو امام تېر شوی دی حضرت امام مالک رحمت الله علیه دا مشر امام لکه څنګه چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مشر امام او ټوله زندگی د حضور پاک په کلي کې په مدینه شریفه کې تېره کړې اخیری زندگی مدینه منورې په مقبره کې ښخ شو نو چې د قیامت پر ورځ حضور پاک فرمایي زه د قبر نه پاسم نو دی به زما لښکري ما سره به یو ځای روان په دې وجه به دی په مدینه شریفه کې وبار بنه او په مدینه شریفه کې به د حضور پاک مبارک په جومات کې د حدیثو درس او کده به هغه ځای پرته وه چې کوم ځای به عبدالله بن مسعود رضی الله عنه درس او د هغه کده هغه ځای پرته وه چې کوم ځای به د دواړو جهانو مبارک سردار اعتکاف ته کېناستی څومره قیمت دي او دومره یې شوق و د حدیثو سره چې یو ویند یې ساتلی و نو ویند یې پوی کړی و وی که څوک راشي او د مسلې تپوس کوي نو ما ته وایه زه به زر ځم او که څوک د پیغمبر علیه السلام د حدیثو زده کړې ده راغلي نو جومات کې یې کښېنوه وینځه به راغله وی صرف یو سړی راغلی د مسلې تپوس کوي یا ملاقات کوي نو دی به راوړو وینځه به راغله وی صرف جومات د خلکو ډک شو که ته درس حدیث ته راځې نو نظر نو ته به غسل هر ځای او قیمتي جوړه به یې واچو او خوشبو به یې ولګوه پټکې به یې په سر اوږده ټوپۍ به وه داسې څوکه به یې ودېوله د هغې نه به یې پټکې تاوه او په یو شان کې به راغې د حدیثو درس ته نو چا ورته وی صاحب چې څوک دله ملاقات ته راشي یا د فقې د مسلې تپوس ته نو زر راوځې دا تکلفات نه کوي او چې څوک د حدیثو درس ته راشي او غله راوځې نو دا هر وخت لمبل او نوې جامې دا دومره تکلفات ونه کوي نو امام مالک صاحب ورته وایي چې د حضور پاک مبارک د حدیثو درس ته ځم او ما نوې جوړه نه یې جوړلې یا پاکه او ما غسل نه کړی ما خوشبو نه یې لګولې ما پټکې په سر نه یې ایښودې نو ما له د حضور پاک د احادیثو د ښودلو نه حیا راځي دومره یې شوق ځان به یې ورته راوړی نو یو ځل یې د حدیثو درس کوي یو سړی راغی هغه سړي راتلو سره د خلکو په اوږو قدمونه واغېشتل و امام مالک له یې ځان ته ورسه خو خلک حیران شو چې لکه دا څه لیونی سړی دی بیا دغه او بیا مالک صاحب باندې درس هم بند کړ ځان ته یې ودروي راپاسه او ورته غاړه او بیا ورته وایي ما ته اجازه ته چې تندی دې ښکل کړ نو یې ښکل کړ نو امام مالک صاحب ورته وایي هلکه تا دا یو څو غلطۍ ولې وکړې بیا ادبی دې وکړې یو خو یې د خلکو په اوږو قدمونه راواغېشتل ورونو دا مسله زده کړې د خلکو په اوږو به قدم نه اخلي چې مخکې راځي حضور پاک فرمایي د ترمذي شریف حدیث دی په جلد ثاني کې من تخطى رقاب الناس فقد اتخذ جسرا الى جهنم چا چې د خلکو په سټونو قدمونه ورواړول یا په اوږو نو د ځان له دوزخ ته لاره تیاره دا ولې دا ځکه چې یو خو د مسلمان ته تکلیف ورسه مسلمان ته به تکلیف نه رسه دی مسلمان کبر دی وکړ دا تکبر دی دریم دا دی چې څوک تقلید کوي درس کوي هغه له دې توجه ګډه وړه کړه تا ته ګوري بل د خلکو توجه دې ټوله ګډه وړه کړه
نو دا ګناه شو. ها که مسئله ضروري غوندې نو بیا خیر یادی چې مخکې دای خلکو خالی پرېښي نو ته لا اول چغه واجه خدای مو بخښه نږدې شي او څوک نه نږدې کېږي شاته ځینې او مخکې دی خالي وي نو بیا د خلکو خپله غلطي ده چې دوی ولې دی نه ډکوي نو بیا راځي شي. نو مالک صاحب ورته وي یو دې دا غلطي وکړه چې د خلکو په اوږو دې قدمونه راواغېستل. دویم دې په ما د حدیثو درس بند کړ. حدیث خو د پیغمبر مبارک خبرې وي د هغه کارونه تقریر نو د پیغمبر دا د بیا له بیا ادبي وکړه. درېیم زه دې ځان ته ودرولو څه چل شوی دی زه بیا را تر غاړه باسم دا ولې او بیا دې زه ښکل کړم په تندي څه چل شوی دی او څوک حج نه راشي یا وادو کې نو خلک ورته رانه هغه هلک ورته وایي وی صاحب دا یو څو غلطۍ مې وکړې خو د یو حرس ته لاس وی بیګا مې خوب لیده ته دې جومات کې وی درس ته کوه او طالبان درته ناست وو دې کې حضور پاک مبارک راغی سره د خپلو ملګرو ګڼ شمېر ملګري ورسره و نبي علیه السلام سره خشته جامې اچولې د مارونو پورې تاورې بعضې خلک دې خوبونو پورې ټوقې کوي زمونږ کتابونه کې بلا بابونه دي امام بخاري په خپله کتاب الرؤیا راوړی دی ترمذي کې او پیغمبر علیه السلام فرمایي ذهبت النبوة وبقیت المبشرات وی پیغمبری ختم شو مبشرات شتا مبشرات مانا خوشحالون کی خوشخبری ورکون کی زیر ورکون کی نو صحابه ورتوی دا اللہ رسول ومل مبشرات دا خوشخبری والا سیدون سدی وی هی الرؤیا الصالحة یراها المؤمن او ترا له هغه وی ښه خوبونه دي چې مسلمان یې وویني یا بل چا دپاره یې څوک وویني بل څوک پکې وویني نو ښه خوب دا بهتر شی دی او چې پیغمبر مبارک دی ونو په خوب کې ولید رښتیا ووایه د هغې نه ښه خوب بل کېدی شي نه حضور پاک فرمایي من رآني فی المنام فقد رآني چا چې زه په خوب کې ولیدم ده زه یقینا ولیدلم ولې فإن الشیطان لا يتمثل بي شیطان وي زما په شکل نه راځي نو چې امام مالک رحمت الله علیه دا هغه سړی وي صاحب چې رالم دې جومات کې تا درس کوم حضور پاک سره د خپلو ملګرو وی راتلو سره وفرمایل چې این مالک ابن انس امام مالک څه وی چا ورته وی صاحب هغه د ستا په ځای ناست دی او د حدیثو درس کوي وی مال یې راوغواړی وی تا ته چا وی چې حضور پاک دې غواړي نو وی ته راپاڅېدې او وی دا اوږې دې راپېدې داسې د یرې نه چې ما ته به حضور پاک مبارک څه فرمایي وی رسول الله مبارک درته وفرمایل چې مه یارېږه او ځان ته یې راته غاړه باسه دې سینې پورې جفتونه ونې او په دې تندي باندې ښکل وی ما وی چې خدایه کله به د امام مالک دغه سینې نه ځان رسوم دا ما چې دا غلطۍ وکړې د دې حرص د وجې نه مې وکړې چې کله به د امام مالک هغه سینې نه ځان رسوم چې بېګاه پورې حضور پاک مبارک خپله سینه وکړی او هغې تندي له به زه کله خپلې شونډې ورسوم چې بېګاه رسول الله مبارک پرې خپلې شونډې ایښودې د دې حرص د وجې مې دا غلطۍ وکړې اوس نو تاسو سوچ وکړئ چې حضور پاک راغواړي نو حضرت امام مالک ځان ته ولې راغواړي چې غاړه باسي او ښکلی دی ولې غاړه باسي او ښکلی چې د یو خان نواب بل نه کوي دی کوي
هغه ته پته ده چې زما مشر دې ملا صاحب په لاس کې اخیستی زما کار څه دی د پیغمبر مبارک کار څه دی وایي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے پیغمبره چې کوم شی درته خدای نازل کړی دی هغه مخلوق ته امت ته ورسوه چې هغه قرآن شریف دی هغه ورسوه امت ته قرآن شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے او ایرون رشتیا وایي چې کوم قرآن حضور پاک ته خدای را لېږلی دی تاسې وایه زه بیانوم نن هغه قرآن دی امت ته څوک رسوي ویې وایه عالمان یې رسوي حافظان یې رسوي او قاریان یې رسوي او بیا د پیغمبر ډیوټي څه ده الله وی وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم وی قرآن میں در نازل کر چې دا قرآن په معنا دا امت ته پوهیږي نو دا قرآن په معنا چې تاسو پوهی سو کم پوهی وایي نو چې د پیغمبر ډیوټي چا په سر غشتي او چې د حضور پاک کومه ذمہ داري د هغه چا په سر غشتي نو دا د پیغمبر وارث دی د ده نه به خدای خوشحاله یو که به نه خوشحاله پیغمبر به خوشحاله یې که به نه خوشحاله حضور پاک د دې دین دپاره څه نه دی کړی یو د طایف سفر که تاسو کړ چې حضور پاک د طایف سفر کړی او واپس راغلی دی څومره تکلیف پې تېر شوی دومره تکلیف پې تېرو چې حضور پاک عایشه ورته وایي د الله رسوله په ژوند کې په تا کوم تکلیف زیات تېر شوی دی وایي عایشې چې طایف ته لاړه طایف درې سرداران وو هغوی ونه منله او بیا خپل هلکان او غلامان او نوکران ما پسې کړل هغوی راپسې په کاڼو باندې ویشتلم وایي قسم د عایشې که ما ته دا پته وه چې د کوم ځای نه روان یم او کوم خوا ټول وجود له لها او په دغه وخت کې پیدا د فرشتو پې زړه خفه کېږي هغه فرشتې چې هغه د انسان په شان نه دي انساني صفت نه لري لیکن هغه فرشتې وله راځي وایي موږ د الله نه تپوس کړی دی که ته غواړې چې د طایف دا دواړه غرونه اوچت کړو د طایف د خلکو به دې سرونه یې کېږدو وایه وایي نه دا زما قوم دی انهم قوم لا يفقهون دا نفوی لا يعلمون او بیا دعا کوي اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون خدای زما دې قوم ته هدایت وکړي دا نفوی بیا کې د مکې نه مدینې ته ته په کوم تکلیف تللی بیا ورشئ دا بدر او د احد غزا کې وګورئ او د خندق څومره تکلیفونه دا سره بد شی نه د ځمکې دپاره نه دا په جیداد جنګ نو په ځمکه جنګ نو په بادشاهي جنګ نو په پوله پټي جنګ نو دا د دې قرآن دپاره او د دې دین دپاره دا الله دا قرآن امت ته ورسېږي دا دین امت ته ورسېږي دا سنت امت ته ورسېږي او دا خلق الله ته مخامخ شي الله ته جوړ شي په صراط مستقیم شي او د دې خلقو الله سره جوړ پیدا شي دا د پیغمبر مقصد هغه کار نن د مارونو علماو په لاس کې نن هغه تاسو ګورئ په مقبرو کې په جرګو کې په جمعو کې په دستاربندو کې چې ملایان تقریر کوي څه وایي ای خلکه نیکان شي ای خلکه قرآن سره تعلق وکړي ای خلکه مونځ شروع کړي ای خلکه حرام مه کوئ ای خلکه خدای وپېژنئ ای خلکه قرآن ته نږدې شئ هغه شی یې لاس کې نیولی دی کوم چې د پیغمبر کار و هغه مقصد تاسو ته بیانوي لستړی شو د غریبانانو چې تاسو له دوزخ نه بچ شئ او تاسو جنت ته لاړ شئ په دې کې خلک ملایان نه پرېږدي او خبرې ورپسې کوي نو چې حضور پاک امام مالک راغاړه بس یو راغواړي ځان ته وښکلی یا سې نه ښکلی هغه ته پته ده
زما مشر دی مولا په لاس کې غشت دی زما د دین خدمت دی کوي د امت اصلاح دی کوي او دین دی رسېو نو یې صرف ما په دې وجه دا یو څو غلطۍ وکړې پورې امام مالک رحمت الله علیه وسلم وی بچی چې تا وې او زما ووه وی زه چې د کله نه د حضور پاک د حدیثو درس ته په دې جومات کې ناست یم په ما داسې شپه نه ده تېره شوې چې په دغه کیفیت دې زما د حضور پاک سره ملاقات نه شي هره شپه زما ملاقات کېږي ما ځان ته را تر غاړه باسي او مخ ښکلی دا نن چې موږ راغلي یو د دې علماو د برکت دا نن چې ستاسو ښکلي ګیرې دي او دا منځونه کوي دا علماو د برکت یو مولا صاحب مولانا محمد الیاس صاحب رحمت الله علیه چې د تبلیغ بنیاد یې ښودی ورشه وګورئ د هغه د برکت نه څومره خلک نن بسترو په اوږه په دې لارو کوڅو کې ګرځي څومره خلکو منځونه زده کړل څومره خلک خدای مسلمانان کړ تاسو ته پته نشته نن په بار ملکونو کې د منټونو او د ګنټو په حساب خلک لګیا دي مسلمانان په امریکا کې جوماتونه جوړ شو په لندن کې جوړ شو په فرانس کې جوړ شو په جاپان کې د تلیم شپږ مرکزونه دي د تبلیغ لګیا دي خلکو ته دین ښودلی کېږي ښځو د مستوراتو په جماعتونو کې ښځو برقې په سر کړې جورابو یې واچولې دا د یو مولا برکت دی د شیخ الهند مولانا محمود حسن شاګرد مولانا الیاس رحمت الله علیه خو تاسو به د علماو سره ملګري کېږئ تبلیغ علماو شروع که خو عوامو ورسره ملګرتیا وکړم تبلیغ مخکې لاړه تبلیغ علماو شروع که خو حاجي عبدالوهاب ورسره ملګرتیا وکړه مخکې لاړه دقه رنګې زما وروڼو عالمان به ستاسو د دین خدمت کې د الله د قرآن به کوي د پیغمبر د حدیثو به کوي نو تاسو به ورسره ملګرتیا کوئ ولې دین زمون ستاسو شریک دی قرآن زمون ستاسو شریک دی پیغمبر زمون ستاسو شریک دی احادیث د پیغمبر زمون ستاسو شریک دی حضرت عبدالله ابن مسعود به درس کاو عبدالله ابن عمر به درس کاو حضرت معاذ ابن جبل به دعوت و تبلیغ چلاو حضرت عثمان به پیسې لګولې حضرت عبدالرحمن ابن عوف به پیسې لګولې دقه رنګې به تاسو کوئ علما به در درسونه کوي څوک به قرآن ښیي څوک به ناظره ښیي څوک به دیني علمونه ښیي تاسو پیسې لګوئ غریب به د کوم ځای نه دا افسر وکړي تاسو به پیسې لګوئ نو مولانا آصف صاحب ګوره په څومره محنت لګیا یې دلته ګڼ شمېر علما دي او هغوی به سره درس کوي نن 13 پورې تقریبا کم و بیش هغه کورنۍ چې هغې کې حافظ نو خدای حافظان ورته هغه ژبې چې په قرآن ګویا نه وې د هغې ژبې په قرآن ګویا شوې او اوس د دوی دا سوچ دی چې دلته کې دیني مدرسه هم جوړه کړو چې دې خلکو ته علم هم شروع شي دې کې تعاون وکړي ستاسو بچي به ترې پیدا کړي زه خو د الله نه دا سوال کوم چې خدای دا راغلی چې څومره دوستان دي او په شوق او په مینه راغلي او دلته ناست دي خدای د دې ټولو په بچو په نسو کې حافظان او عالمان خدای نه وغواړئ له خدای نه دا علماو ډېر ضرورت دی قسم ته ډېر ضرورت دی جومات ته ضرورت دی تبلیغ ته ضرورت دی هغې موږ له علما راغلي یو یو بچی د معلوم دین له ورکې علم له ورکې او قرآن له ورکې د قرآن تلاوت وکړئ اولو له قرآن شریفونه دا موبایل وروستو کې قرآن مخکې کې په کور کې د قرآن تلاوت وکړئ په جومات کې د قرآن تلاوت وکړئ یو یو بچی حفظ د خدای قرآن نه دل غواړه ملکه ورکوئ که نه ورکوئ او د قرآن د مدرسې سره مینه